د خیر خیریت سره به د ګروپ ملګرو د یوټیوب ملګرو زمونږ سره چې کوم نوی سټاک کې کوم سیټونه راغلي وو ډېر په ښه ریټ کې راغلي وو مناسب ریټونو کې راغلي وو مونږ سره چې کوم نوی سټاک وو بلکې ختمېدو والا دی دا د فوانیو ټو چې کوم د 7000 ایم ایچ بیټرۍ کې دی او بهترین سیټونه یې او 7 جی بی ریم کې دی بل ان ایف سی سپورټډ دی مطلب بینک سسټم یې هر یو سسټم به دکې کار کوي بل ګیمنګ سسټم دی مطلب دا رہے گیمنگ پروسیسر پہ لگیدل رہے پبجی کے چکم ملگری پبجی گیم کئی یا ہر قسم گیموں نہ کئی رہی دا فارا دا بیسٹ و پرفیکٹ موبائل لے اور دا دین علاوہ دا دے سکرین ڈیزائن گیمنگ ہر یو سسٹم دا دو کے دے اور فاسٹ موبائل دا منگ ان بکس کو منگ سرنن چکم کسٹمر دے یا دا ثواب دے اور دے وہی جمال موبائل لا کے اوپر ہر ایٹ کے را کے موبائل میں ولور کے اوپر ہر ایٹ کے ولور کو او پیسی وای کمی دی او موبایل وای خو واړم نو بس پیسی برابر ریټ کې کوم مناسب قیمت کې مونږ کوم موبایل ورک نه ادا دی او نیو 2 او چا دم په کار وینه بډ ډیسکاونټ ریټ کې به ملاویږي او زر تر زر رابطه کولای شي ځکه دی باندې آفر دی چې چا دم په کار وینه بډ ډیسکاونټ ریټ کې ورته لګي مطلب دا دی چې مارکیټ د ریټ نه ورته 2000 4000 روپے کم ملاویږي دا صرف د آفر یو 7 دین د پاره دی او چې چا تم په کار وینو رابطه کولای شي دا والا اسیب خان اسیب خان د سوابه دی وګوره او خسته موبایل مو لور کلر او ډیزاین او هر یو سیستم او د گیمنگ شو کی دی ویره گیمنگ لا خلم چې بیټری نه خالی کین ودا به دې بیټری باچا دی اسیب خان سیټ ته خوښ شو وګوره او دا بلا خبره دا 13 منت ورنټی کې ساته مطلب دار چې 13 مہینه ورنټی کار چلوي او ورسره ورسره چې کم دی نو ګوره کپنای والا خپل چې کم پروټیکشن نه لیږلی دا ورسره خپل سیفټی د پاره دی ورسره جین ون چارجر ورسره د ستنې بور کیچې د دی پلو وګورئ جی دا ورسره خپل اوریجنل اوریجنل فل فیکنګ چې کم سیستم دا د دې انباکسنګ وشو او تاسو دا کتې شي مطمئن یې لګه خوشحاله وسلام.